سلام او درنوای تاسو پس از خبر کو ریسس مارکیلا یاباسینی پاکستان د افغانستان په گاوان کې پروت هغه هیواد چې د افغانستان په تیر او څه د پاسد سلويخ کلنو ناخوالو کې مستقیم ونډه درلودلې ده اوس د افغانستان په بیلابیلو قضیو کې او ځل بیا د تازه شمنو خبره کوي د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت د معین په مشرۍ یو څلوېښت کسیز پلاوی کابل ته راغلی او دلته د افغانستان د بهرنیو چارو له وزارت چارواکو او دغه راز د نورو حکومتي مسؤلینو سره خبرې کړي د خبرو اصلي اجنډا وې هغه څه چې د پام وړ دي دوی ویلي دي د افغانستان له جمهوریت ملاتړ کوي پاکستان څو ورځې وړاندې د طالب پلاوي کوربه هم و چې په هغې کې د افغانستان د سولې په ترڅ کې له طالبانو سره خبرې وکړې په کور دننه یې غبرګونونه راپارولي وو او په ورته حالت کې دا د ځینو اړخونو لخوا د افغانستان په کورنیو چارو کې یو بله مداخله هم بلل شوې وه دا چې دوی په کابل کې د خپل وروستي سفر په نورو اړخونو کې پر کومو موضوعاتو تم کیږي د ترانزیت او سیاسي مسایلو تر څنګ نور بحثونه هم احتمالا موجود وي په دې تم کیږو په لومړي سر کې رپورټ وګورئ یک هیئت 40 نفری به رهبری معین وزارت امور خارجه پاکستان به کابل آمده و روی موضوعات مهم میان دو کشور با مسئولان وزارت امور خارجه کشور بحث کردند. معین وزارت امور خارجه می گوید که پاکستان تعهد کرده تا از روند صلح افغانستان پشتیبانی می کند و اقدامات عملی را برای همکاری با روند صلح افغانستان روی دست گرفته است. حکومت پاکستان مجدداً حمایتشان از پروسه که به رهبری افغان ها باشه از او اعلان کردن و همچنان عظیم حمایت خود اعلان کردن که افغانستان مجددن هیچگاهی به سالهای تاریک و تلخ بر نگرده در همین حال معین وزارت امور خارجه تاکید می‌ورزد که چالش‌های مرزی و ترانزیتی میان دو کشور به بعض گرفته شد و پاکستان توافق کرد تا اقدامات عملی را در این راستا روی دست گیرد توافق صورت گرفت دهی که موافقتنامه ترانزیت و تجارت بین افغانستان و پاکستان که سال 2010 امضا شده یه ارزیابی مجدد صورت بگیره بروز شوه و همچنان جوابگوی نیازهای هر دو کشور بخصوص نیازهای افغانستان در قسمت ترانزیت باشه چالش های مرزی شلیک موشک های پاکستان بر بخش های کشور و ایجاد حصارکشی در مرزهای افغانستان از چالش های بزرگی است که در نشست دیپلمات های دو کشور با مقام های پاکستان در میان گذاشته شد تا برای حل آن اقدامات عملی داشته باشند. در شبه آراس را پر لیکه در افغانستان در بحرانه چار و وزارت و این گران هواد پر لیکه در هواد صاحب دیر زیاد تبنه که چه فرصت پون برابر کرده ترسو پده موضوع آراس را وغا گیگه و در افغانستان خلکو تا معلومات ور کرده اول امروی پوکتره هم لهم دیزه پیلوم چه در پاکستان در بحرانه چار و وزارت در دغرا غلی پلاوی بلا موخه چه ده و حقه چه چه در افغانستان در سول پروسی پوری تراو لری در دغ پلاوی سر کم نوی موارد شده من نه عباسین صاحب تاسو او لیدونکو ته سلامونه وړاندې کوم علیکم سلام د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت د افغانستان د جمهوری اسلامی دولت د بهرنی سیاست د تطبیقونکي په توګه مسؤلیت لري تر څو د نړۍ له ټولو ملتونو سره حسنه روابط ولري په خاصه توګه له ګاونډیو سره د گاونډیو سره موږ اوږده گاونډیتوب لرو او له دې ولسونو سره موږ فرهنګي ژبنیز اعتقادي دینی او مذهبي جدي تړاوونه لرو د دې پالنې لپاره د تجارت د پراختیا لپاره د اقتصادي ودې لپاره د ښه گاونډیتوب د اصولو د تطبیق لپاره د سولې د امنیت او د سوکالۍ د تامین لپاره موږ له ټولو هیوادونو سره بیا تکرار کوم چې په خاصه توګه له خپلو ګاونډیو هیوادونو سره د ښو اړیکو د تامین مسؤلیت په دې سلسله کې یو هغه ډېر مهم سند چې جوړ سوی ده د افغانستان او پاکستان د سولې او سوکالۍ ګډ پلان ده د عمل پلان ده چې د انګلیسي مخفف ایپاپس ده او د دې جوړښت په چوکاټ کې
په دورې توګه د دواړو هیوادونو ترمنځ غونډې جوړیږي. پروس کال په پاکستان کې جوړه شوې وه دا غونډه، سکالې افغانستان کې دا غونډه جوړه شوه. دا غونډې د بهرنیو چارو د وزارتونو د معینارو په سطحه جوړیږي او د دواړو هیوادونو نه د مختلفو اداراتو نه د دفاع له وزارتونو نه د اقتصادي سکتوري وزارتونو نه د امنیتي سکتوري وزارتونو نه د مهاجرینو او بیرته راګرځېدونکو د اداراتو نه د دواړو خواوو په دې غونډو کې ګډون کوي، بحث سره کوي، نظریات سره تبادله کوي او دغه سند چې پاپس نومیږي د دغه سند په چوکاټ کې چې پنځه عمده محورونه لري د هغه په اساس باندې د اړیکو د ښه کېدو لپاره، د تجارت د ودې لپاره، د امنیتي همکاریو د ودې لپاره، د اقتصادي همکاریو د ودې لپاره، د مهاجرینو د ژوند د بهبود لپاره، د ډیپلوماتیکو اړیکو د ښېګڼې لپاره په دې باندې بحثونه سره کوي، نښې سره ټاکي چې تر آینده بل مجلسه پورې به کوم اقدامات او کوم فعالیتونه د دواړو هیوادونو له لوري په دې استقامتونو کې کېږي او بیا په آینده مجلس کې دغه اقدامات ارزیابي کېږي چې څومره انجام شوي دي، څومره پاتې دي او آینده اقداماتو کې چیشته ضرورت ده. نو دا هغه څه دي چې دغه سند د دواړو هیوادونو ترمنځ په تاریخي توګه لومړنی سند ده چې د دواړو هیوادونو ترمنځ رامنځته شوی ده. چې هر اړخیزه بحث کوي د دواړو هیوادونو په اړیکو باندې تمه دا ده چې د دواړو هیوادونو ترمنځ اړیکې ښې سي، د خلکو د ژوند د ښه والي لپاره، د تجارت د پراختیا لپاره، د سولې په راتګ کې، د امنیت په ټیکاو کې او په دواړو ښځو اړیکو کې له دې نه اعظمي استفاده وشي. ګران صاحب، پاکستان که څه هم هغه موارد ته چې تاسو اشاره کوئ یو وخت ناوخته چې افغان چارواکو هم اسلام آباد ته سفرونه کړي یا پاکستانی مقامات راغلی کابل ته، نو دوی همیشه وقت په خپلو خبرو کې دا وایي چې ستونزې به حلوو، مشکلات به رفع کیږي او بالاخره د دواړو هیوادونو ترمنځ به روابط په مثبته توګه یو داسې مسیر ته رهبري کیږي چیرې چې بیا جنجالونه موجود نه وي. خو برعکس کله چې د عمل مسله راځي پر پاکستان تورونه ډیر زیات دي او پاکستان بیا له خپلو ژمنو اوړي. د سوداګرۍ په برخه کې په لسکونو کانټینرونه هره میاشت دغه هیواد کې په هغو بنادرو کې چې دوی پورې مربوط دي یا نورو هیوادونو ته انتقالیږي همالته بند پاتې کیږي چې سوداګرو ته میلیونونه افغانۍ زیان رسوي. په ورته حالت کې په کونړ ولایت کې د دوی لخوا بمبارۍ دوام لري، دغه راز وخت ناوخته د کډوالو پر وړاندې ستونزې رامنځته کوي او ګڼ نور سیاسي مسایل هم ورسره. د ژمنو نه تر عمل پورې د پاکستان د افغانستان د روابطو ډیر واټن لیدل کیږي. آیا پاکستانی مقامات سره په ځانګړې توګه په دې وروستي پلاوي کې چې د بهرنیو چارو وزارت لخوا یاستول شوی و دغه مسایل مطرح کیږي چې ولې هغه ژمنې چې دوی کوي په بېلابېلو چوکاټونو کې نه عملي کیږي؟ عباسین صاحب، دغسې ده، دغه مجلسونه او دغه سند چې د دواړو هیوادونو ترمنځ رامنځته شوی ده دا په همدې هدف رامنځته شوی ده چې دغو مشکلاتو لپاره داسې حل لارې پیدا کړو چې بیا تکرار نه شي. خو تکرار یې پرله پسې توګه موږ یې د تکرار شاهدان یو. دغه د اپاپس سند څه ده، دغه د دواړو هیوادونو ترمنځ د هغه په اساس باندې د نننۍ غونډه جوړه شوې وه. ده دوه کاله مخکې په 2013 کې سند رامنځته شو. لومړۍ غونډه یې پروس کال وه په پاکستان کې، دوهمه غونډه یې په افغانستان کې وه 6 کال ده نن چې پلار واچول شوه. د ډیپلوماتیکو اړیکو د هیوادونو د ترمنځ د اړیکو د ښه والي لپاره کله ناکله وخت ته ضرورت وي، بهیرونه یې چې دا رامنځته کیږي تعقیبیږي او کار پرې کیږي. منګه د اړیکو په کیفیت باندې قانع نه یاستو، نو دا نننۍ غونډه جوړه کړې ده او دوی سره ډېرې سپینې خبرې وکولې. عباسین صاحب، د تجارانو د مشکلاتو پاکړه، د بندرونو د بندښت پاکړه، د هغه زیانونه چې د منګه سوداګرو ته د دې بابت ورسېدل،
د سوداګرو استازي هم وو، د سوداګرۍ د خونو معاون صاحب وو او رئیس صاحبان وو او لوی ملي تجاران هم په دې غونډه کې حاضر وو، او هغوی هم خپل مشکلات واضح ورته مطرح کړل چې په کراچۍ بندر کې د دوی څومره کانټینرونو ضرر ولیده، او دلته بیا په بولدک کې چې کله لاره بنده شوه دوی څومره متضرره شول، او دا غوښتنې ډېرې په وضاحت سره مطرح شولې د دوو همسایه او ګاونډیو. بالاخره د دوی ځوابونه څه وو؟ د بېلګې په توګه کراچ په لومړي واورید، د پاکستان سره پر ډیورنډ لاین باندې په ګډه برخو کې په ځانګړې توګه د کونړ باندې دوی راکټي بریدونه لا هم دوام لري، وخت ناوخته تلفات هم اړوي. نو تاسو ویل چې په دې هکله خبرې وشوې، د پاکستانیانو ځواب څه و؟ د موږ دا غوښتنه هم د بهرنیو چارو وزیر له خوا نه د هغه کتنه کې چې سهار وسوله تاسې به اعلامیه لیدلی، او هم په هغه خبرو کې چې د بهرنیو چارو وزارت مهمو کوله د دوی له مهینه سره، دا په وضاحت سره مطرح شولې دا اندېښنې عباسین صاحب. او غوښتنه وسوه د نظامي صاحبمنصبان هم د موږ حضور درلوده، د دفاع وزارت وړپوړو چارواکو حضور درلوده، له هغې خوا نه هم د هغوی نظامیان راغلي وو او په دې هغه کې ګډون درلوده، په کمیټو کې مشخصا په دې مسایلو باندې بحث وسه، او پریکړه دا وسوه چې په سیمه کې د محلي قطعاتو د تماس موضوع مطرح سي تر څو د آینده کې د مشکلاتو له رامنځته کېدو نه مخکې دوی خپله منځو کې مشکلات حل کړي، د بیرق لاندې غونډو د کېدلو موضوع مطرح شوله، او هوکړه وسوه چې په آینده کې به مخکې له دې نه چې خدای نخواسته وضعیت دې مرحلې ته رسیږي چې نظامی اقدامات وسي، باید دواړو لورو ترمنځ د تفاهم له لارې مشکلات مطرح سي او د حل لارې ورته پیدا سي. نو په دې مورد کې خو پوښتنه ډېره ساده ده، ولې پاکستانیان دا کار کوي؟ دا پوښتنه به د بهرنیو چارو وزارت کړي وي د افغانستان له اړخه، خو د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت ځواب څه و؟ خصوصا دغه پلاوی تاسو ته څه وایي چې د دوی دا راکټي بریدونه څه پیغام لري، څه غواړي بالاخره، د دوی دلیل څه دی؟ د دوی دلیل د داده چې د افغانستان له خاورې نه د دوی خاوره تحدید کیږي په امنیتي لحاظ، دا ډاډ د بهرنیو چارو وزیر په ډېر وضاحت سره ورکړ. دا ډاډ د افغانستان د مسلحو قواوو صاحبمنصبانو او منصوبینو لوړرتبه منصوبینو چې نن په دې غونډو کې دوی سره ګډون کړی و، چې نه یې په تېر وخت کې د افغانستان خاوره د دوی په ضد استفاده شوې ده، نه به په آینده کې استفاده سي او نه به په حال کې استفاده سي. دوی ته دا اطمینان ورکړه او دوی نه یې غوښتنه وکوله چې مخکې له دې نه چې یو ناسم پوهاوی د دواړو هیوادونو د نظامي منصوبینو تر منځ رامنځته سي او د ډیپلوماتیکو چینلونو له منځه رامنځته سي، ټولو مشکلاتو ته د ډیالوګ له لارې، د متقابل تماس له لارې او له هغو جوړښتونو نه چې د نظامي مسؤلینو تر منځ موجود دي له هغو نه استفاده وسي او دې مخنیوی وسي. یو بل مهمه هم مسله هم بل دا ده چې د ډیورنډ کرښې په اوږدو کې د پاکستاني ځواکونو لخوا اغزن تارونه غځول کیږي، دروازې جوړیږي، او په څو بیلابیلو موقعیتونو کې د خلکو اندېښنې راپارولې دي. دې مسلې په افغانستان کې هم پر حکومت شکونه او دغه راز تند انتقادونه زیات کړي دي. دغه مسله څه ده هیواد صاحب؟ او پاکستاني چارواکو سره په دې مورد کې څه دي؟ تاسو ولیدل په سپین بولدک سیمه کې جګړه هم وشوه د افغان ځواکونو او د پاکستاني ملیشو ترمنځ، اوس واقعا د ډیورنډ مسله څه ده؟ د بهرنیو چارو وزارت وضاحت د افغانستان خلکو ته په دې هکله څه دی؟ عباسین صاحب، د ډیورنډ د فرضي کرښې په اوږدو کې د هر ډول خپل سر و تاسیسات و رامنځته کول د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت له خوا نه رد شوي دي او اعتراض ورباندې سوی ده. د دې اعتراضاتو سلسله د پاکستان له سفارت سره په پاکستان په کابل کې او د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت سره د افغانستان د سفارت له طریقه په اسلام آباد کې دا اعتراضات په مکرره توګه او په جدي توګه مطرح شوي دي. د دې اعتراضاتو سلسله د ملګرو ملتونو امنیت شورا ته هم ورسېدله او افغانستان په دې هکله ملګرو ملتونو امنیت شورا ته هم د خپل شکایت وړاندې کړ.
د دوارخیزو روابطو د څوارخیزو روابطو او د متقابل د همسایداري د نیکو اړیکو په نظر کې نیولو سره موږ دا موضوعات په مکرره توګه مطرح کړي دي. نن هم مطرح شول او د بهرنیو چارو وزارت د دوی نه غوښتنه وکوله چې دا ودروي. نور موارد هغه څه چې د افغانستان لپاره اوس وخت کې مهم دي، تاسو ته بهتره معلومه ده. سولې مسله د پاکستان رول په دې برخه کې مهم بلل کیږي. ځینې وخت انتقادونه کیږي چې د پاکستان رول بیا هم هغه نه ډیر زیات دی چې په دې پروسه کې روبولی شي. په ځانګړې توګه کله چې د بین الافغاني مذاکراتو مسله راځي، دا نو افغان حکومت او طالبان دي چې اوس پریکړه وکړي د زندانیانو مسله ده. په دې برخه کې د پلاوو نهایي کول دي او بالاخره د بین الافغاني مذاکراتو پیل دی. آیا د افغانستان حکومت اوس هم له پاکستاني مقاماتو د افغان سولې په تړاو کومه مشخصه غوښتنه لري، او په دغه وروستي سفر کې چې د پاکستاني هیئت په راتګ سره مطرح شي احتمالا هغه به څه وي؟ د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت نه یوازې چې د ګاونډي هیواد پاکستان، بلکې د سیمې او د نړۍ له ټولو هیوادونو نه دا غوښتنه لري چې د افغانستان د سولې له بهیر نه ملاتړ وکړي. تاسې د افغانستان د سولې په هکله د سیمه ییزې او نړیوالې اجماع په هکله د غونډو شاهدان وي چې د بهرنیو چارو وزارت له خوا نه پلار واچول سوه او د هیوادونو په ټینګه سره افغانستان دولت سره ملا وتړله او د افغانستان د سولې بهیر ملاتړ یې وکړ. دا هغه څه دي چې هر هیواد موږ ګاونډیو هیوادونو په جام کې او د سیمې هیوادونه کولای شي اغېزمن رول ولوبوي، کولای شي چې د طالبانو په قانع کولو کې د مذاکراتو د پیل لپاره د هغوی د قانع کولو لپاره چې اوربند تامین کړي او له خپله ممکنه وسایلو نه استفاده وکړي تر څو موږ اوس کولای شي یو دوامداره سوله ته ورسېږو. داسې یو سوله چې په هغه کې د ګاونډیو هیوادونو، د سیمې هیوادونو او د نړۍ د ټولو هیوادونو ګټې خوندي وي او دا افغانستان نور د نورو هیوادونو د تقابل سیمه نه دا سیمه نه افغانستان د نورو هیوادونو په ضد استفاده سي، بلکې د ټولو نړۍ په ګټه استفاده سي، د همسایګانو په ګټه استفاده سي. او دا په ډېر واضح توګه اباسین صاحب د سیمې د نښلولو په بحث کې مطرح ده. تاسې شاهدانو چې د پنجشنبه په ورځ د جمعې په ورځ د بهرنیو چارو وزیر د ازبکستان ته سفر درلود او هلته د ازبکستان د دولت رهبري جدي علاقمندي وښودله چې د افغانستان د حیرتان، کابل او د پېښور ترمنځ د ریل پټلۍ د غځولو په چارو کې دوی ډېره جدي علاقمندي وښودله چې دا تامین سي. او دغسې د پاکستان په خوا کې هم د علاقمندي موجوده ده تر څو موږ وسو کولی پاکستان له مرکزي آسیا سره ونښلوو او مرکزی آسیا متقابلا له پاکستان سره تر څو د دوی د اقتصاد د ودې لپاره هم د مرکزی آسیا هیوادونو لپاره چې جنوبي آسیا هم مارکیټ ته لاسرسی پیدا کړي او هم د پاکستان مارکیټ ته چې د مرکزی آسیا هیوادونو ته لاسرسی پیدا کړي. دغسې د سرخاندریا پلخمري د برق د انتقال پروژه ده چې له هغې نه موږ کولی شو چې پاکستان ته هم د دې طریقه برق صادر کړو او د افغانستان له خاورې تیر کړو او هلته دوی ته ورکړو. د ټوټاپ پروژه ده چې تاسې شاهدان یاست، د ټاپي پروژه ده چې تاسې په هکله معلومات لري. دا ټولې هغه پروژې دي چې د سولې د راتګ په نتیجه کې به د مرکزي آسیا هیوادونو هغه د برق انرژي ته اضافه تولید شوې ده جنوبی آسیا ته ورسیږي او د جنوبی آسیا هیوادونو د انرژي کسر بعد د دې انرژي په وارداتو باندې تکمیل سي. یعنی د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت برداشت داده چې پاکستان غواړي په افغانستان کې سوله راشي ځکه دغه ټولې اقتصادي پروژې چې د ځینو تاسو نمونه واخیستل دا د دوی پورې تړاو لري. لنډ ځواب په دې هکله راکړئ، آیا د افغانستان دولت دا اطمینان ترلاسه کړی چې پاکستان دغه ډول یو څه غواړي؟ نور د افغانستان د دولت ته د هغه سفر په جریان کې چې د پاکستان لوی درستیز باجوه درلود شاوخوا یې دوه میاشتې مخکې، په هغه سفر کې ښاغلي باجوه د افغانستان دولت رهبرۍ ته اطمینان ورکړ چې دوی د افغانستان د اسلامي جمهوریت او د تیرو نولسو کلونو لاسته راوړنو نه ملاتړ کوي او په دې باور دي چې یوه دوامداره او پایداره سوله به
د اسلامي جمهوریت په چوکاټ کې تر ټولو اغیزمنه او دوامداره واقعي تر بر حل بل. یعنی پس د افغانستان حکومت او تاسو هم پر دې باور کړی دی او په ورته حالت کې پاکستانی چارواکي وایي دوی د افغانانو په مالکیت د جمهوری نظام ملاتړ کوي، رښتیا؟ د پاکستان له لوري د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت رهبری ته دا ډاډ ورکړل شوی ده چې دوی له داسې یو نظام ملاتړ کوي چې افغانستان بیرته هغو تیرو تیارو ته ورنولي او د افغانستان د ملت ارادې ته د سولې په راوستلو کې احترام لري. یعنی جمهوریت نه ملاتړ دوی ښودلی. ما سره چې کوم خبر دا اوس مخکې پروت دی او نشر هم شو، په هغې کې لیکلي دي چې پاکستان د افغانستان د سولې پروسې نه د افغانانو په مالکیت د جمهوریت د جمهوري نظام ملاتړ کوي. یعنی اخوا ته امارات سره د دوی اړیکې د طالبانو سره دې خوا د جمهوریت نه دا ډول ملاتړ په دې هکله ډاډ موجود دی چې پاکستان واقعا دا ډول یو نظام بولي؟ اباسین صاحب، تاسو ته تر ټولو د ښه د امریکې د بهرنیو چارو وزارت د خاص استازي روابط له طالبانو سره معلوم دی، هغه مخکښه مذاکره کوونکی ده او له طالبانو سره یې د هغه وکړه لیک مذاکره کړې ده چې د امریکې او د طالبانو ترمنځ یې ملا شوې ده. د لویې جرګې په ورځ تاسو د امریکې د بهرنیو چارو وزارت د بهرنیو چارو وزیر بیانیه ولیدله چې په حال کې چې ډېر نږدې له طالبانو سره او له طالبانو سره یې د سو تړون هم لاسلیک کړی ده، ویې ویلې چې موږ د افغانستان د اسلامي جمهوریت نه د افغانستان د 19 کلونو لاسته راوړنو نه د ښځو له حقونو نه د هغو مدني حقونو نه چې په اساسي قانون کې تعریف شوي دي له دېونه ملاتړ کوو او په دې باور یاسو چې یوه دوامداره او پایداره سوله په دې کې راتلی شي. نو متحده ایالات چې د طالبانو سره هغه تړون هم لري هغوی هم په دې باور دي. دا په دې معنا نه ده چې دوی طالبانو سره څوک دا اړیکې ولري هغوی دې په اسلامي جمهوري نظام دې باور ډېره مننه دېنه مننه ګران هېواد. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت ویان چې فرصت مو برابر کړ په پاس از خبر کې مرا سره ونډه واخیسته. کوربدان لیدونکو له تاسې هم منندوی یم. په همدې ځای کې دا بحث رانغاړو. تر بیا.